इस मन के फूलों पर रंगों بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتون کو ستاسو قربان نوید بهزاد د خپل خبرونه کلی ول سره حاضر یم قدرمنو څنګه چې تاسو تپته ده نن نو د 14 اگست ترز ده او پټول وطن کې 14 اگست چې نو دا منځل کیږي په وړا ستابانی مو په لوی ستابانی نو دا وخت د کلی په جلوس کې موجود یم کم چې د 14 اگست د خوشاله منځي نو را دې چې سره خبرې ترې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام سدی نوم دی زید الرحمن او دا دومره جلوس چیرې دا تاسو ارګنایز کړی جی جی دا ما کم ملګری دی ما خپل چې د نو د بچپن زما خوښشت او د ما شوق هم دی سید دا لکه زورم دا چې هر کال تاسو کوي ها جی او هر کال دا خرچه شو کوي دا دی خرچه خو جی مونږ کله چاندو کو کله خپل خپل مرګرو کې نو سپیسې نه سره غونډې کو پندنګ غونډو کنه بتک پنڈنگ نمکار چلو ان شاء اللہ شکر الحمد للہ اللہ لک لک شکر دے چلے گی سیدا دار تو ہے کہ نا چ سوالسم اگست تاسو منځه نو پتہ چې دار سپ خوشاله کړي ها جی پچا پتہ رات تو 14 اگست 1947 کی کردار پاکستان منظور شلو پاکستان آزاد شو پاکستان آزاد شو جی مطلب دا خوشاله کړي ها جی سب پیغام ورکون غواړی بس زما خدا پیغام دے د ټول اهل وطن پاکستان ته او د پاکستان چې کوم مسلمانان دي کاغه بخر دي او کاغه په ملکی د نن لري نو د هغه د خوشاله لپاره او د مشمان او د وړو د ګلالو ګلالو مشمان لپاره موږ دا پروګرام هر کال کوو موږ دا کوشش کړي زموږ تحریر شکر الحمدلله اوسه پورې د سن 1998 نه دا شروع دم تحریر الحمد للہ تروسا پور 2020 تر اور سی دو ہنگا پتی تحریر کی پورا پورا کامیاب شیو نور بن انشاء اللہ مخبروان دی دو صحیح جو ډیر مانا او لام خوشاله ساتا قدر منو تاسو کتلو دا خپل سبانی مزور دی ویل چیر کړي ولې دا قوم د وطن جذبه چ پکې نو اغا ډیر زیاته دا او دا تاسو ور دل چې د 98 نواخل تر 2020 تر دې د ما پوري دی د خپل خوشحالي چې دا د پاکستان د ازادۍ د غمنځي نور خلکو سره خبرې طریقو زموږ سره وسیږي زوانه دا ته وای نوم د سره زیول حق زیول حق ډیر مزدار د غریو کو ډانس ته کو آزادې په خوشحالي کې نو سویل غواړي بس دا غو زمنګ 14 اگست د مل خوشحالي ده او چې په دې راز باندې مونږه خوشحالي ونه ګو نو بیا به کله کو خوشاله نو غړي دي ډیر ډیر اړمې وای چې نور مو غړي ګم خدای عمران خان غاني په کار دي چې ورته سم دغه کوم پاکستان غاني را باندې خوګي لګي خدای عمران خان را باندې ډیر خوګي لګي یو ناره خو لګا وکنه پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد سچل شویر په 14 اگست پاکستان آزاد شویر پاکستان آزاد شویر او جی دا پاکستان زندہ باد وای پاکستان زندہ باد کم خوروان جیرو زو شویر ډی تکنل شیر خان قبر کرن شیر خان مزار ته ځایو او جی نو سبا کوي التا زو پلو انجوای بو کو ارسبوی نو روی 14 اگست دی په ایر کې یو پیر راضی ال ته هم تقریبات رواني کنا او جی روان وی ډیر دغه موږ بیګام تلی ولا خو دغه پکې کولو سامان مامان ورته لګو جنډې لګولې موږ وی ان شاء الله سبا س شنای س ډزی مزه وی کنا او جی وی پکې ډیر زبردست زید ډیر انجوای کیږي ها ها او دبل ځوانم دی ورګه چې دی سوي یو چکر مانی روان ان شاء الله او بس 14 اگست لکم خو رواني کنر شیرخان ته نو کلی کولی خو نه کوي کلی کې بس کلی کې بس وای کلی کې غزاړه پزاړه ده بس لبانو نه دی وړو په کې ډېر زیاته خوشحالي وکړه لوي جلوس یو بس او دی بس ریلی هو پکې وشو هو تاسو لکه بهر چکر مو خیو 14 اگست په منځ صحیح ده مننه ګرانو کتونکو دا وخت ما سره د بهزاد ټی وی وینز ز مونږ چې کوم مین رول کوي فنی ویډیوز کې زلف بچا موجود دی نو ګورو چې د 14 اگست په دې ورځ باندې د ازادۍ په دې ورځ باندې دیسه پیغام لري السلام علیکم وعلیکم السلام
زلپ باچا سب ویل غوړ خپل مینوال ته زه خپل مینوال ته دا ویل غوړم چې ټول نړم به دې ته د ما د آزادې مبارک شه د ما د اړه صحیح ا دغه نه بعد بیا دا ویل غوړم چې 14 اگست ضرورت بننه او د خوشاله مقام دی او ټول لدا په کار دي چې جنډي اوچتي کی او په تیز आवाज باندې نره تکبیر الله اکبر وي ځکه چې دا زموږ د مسلمانانو او بیا خاص ته پاکستان لپاره د فخر خبره ده او د دشمن لپاره مونږ یو ایټم بم یو ډیره مننه نور زمون کریکٹر چکم دی بهزاد ټی وینز نو غی موجود دی نو ګورو چې غی سوی یو وسیم اوسوی بس زما طرف دې ستاسو ټول منوال ته جشن آزادی مبارک شي منوال خو غی کنه ستاسو ټول منوال ته جشن آزادی مبارک شي ډیره زدا ایم یار چې 14 اگست مناوې او بس په دې ورځ باندې زمون پاکستان هم کلو شو او زو خپل منوال ته 14 اگست مبارکي ورکو تاسو نوم سره زما نوم دې ارشاد ملک ملک صاحب ډیر خسته گیټ اپ کړل د آزادۍ حوالے سره نو سوای بس دی کی دا وای چې زمونږ ملک ته او زمونږ مشرانو آزاد کړی دي او مونږ په ډیر زیات خوشاله یو زمونږ ملک ته خپ خوشاله پکې ووسو صحیح لکه نن تاسو خپل خوشحالي آزادۍ منځه نن مونږ د 14 اگست آزادۍ مناوو عوام له څه پیغام ورکړي عوام ته دا پیغام ورکو چې زمونږ ملک ته بس دا ار سړی د خپل ملک حفاظت پکار دی مونږ چې د خپل ملک حفاظت وکړو دا زمونږ لوی دغه صحیح ده خدمت هم پکار دی وسره او سره ور سره د ملک خدمت هم پکار دی چې مونږ د خپل ملک خدمت وکړو او مونږ په دنیا کې د خپل ملک روخانه کو صحیح شو ډیره مننه ملک صاحب ډیره مننه نعره تکبیر پاکستان پاکستان کا مطلب کیا نعرہ تکبیر پاکستان نن څه چلو بچی نن 14 اگست دی وایره مې پاکستان ادا شو ها ماشاءالله تا اورر زیات خولې ځان جوړ کړی دا چشمه دل چا غسی او دا ټوپه او دا وختری لار دل غستی یا ها شابه نره ته سوي بچی دا 14 اگست دی مزه کی خولې راځه ها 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 تا کوم ډیر زیات ځان جوړ کړی مزیدار خولې صفا کپړې دی چولی دی او دا جنډی دی لګولی دی او ټوپې دی چولی دا دا لا لا پرار غستی دی تر دا لغستی او مزه کوي کنه ها جی کی ها اوریش اوریش ته بس وایو تا تا سره خولې جنډم د پمخ باندې جنډه جوړ کړی دا دا پاکستان زنده باد وایا پاکستان زنده باد دا وخت یو ځوان ما سره موجود دی اغه دلته دا سیټینګ تاسو بیک گراوند کې وینئ دا ټول سیټینګ اغه کړی دی دکاندار دی نو ګورو چې دې سوي چې دې په کم جذبه سره دغه چې کم د آزادې دغه سماد جوړ کړی نو چې دغه کم جذبه سره دا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر نوم دې سره فرحان فرحان دار ته وای دا دونه خولي سیټینګ دی جوړ کړی دی کنه د بیک گراوند کې موږ وینو نو دغه کم جذبه سره کې یو دا ما خپل لغره او د وطن د واره ار کال چې دا راغزه کومه لکه ستو خو یو عام دکاندار کنه او جنډي خو ته دغه شانتم خرصول شي یا به جون ادا سيزونه کنه خو لکه دا دومره خوله ډیکوریشن او دا سیټینګ چې تا کړل دی و دا د ما دلو لپاره خپل شغل دی ما خپل شغل دی او دا ار کال زه کومه لکه مو خاصم دا دا خرصو لکه دا د دې لپاره نه دا خپل تاوان دا نور غیر چا پیرا کیناره بناره یو خپل خدا ز خپل لغه کوم ار کال سید لکه خپل شوق ته د وطن غ جذبه ده قدرمنو هم دې سره خپل خبرونه سر ته رسومه ان شاء الله د نوې خبرونه سره بیا تاسو قربان وید بهزاد تاسو سره بیا حاضرېګم ترغه د متاسنیت وړم د الله پامان